ओके जी कम टू क्लास پرون منگا فون بارے کے خبر کڑی وا ٹھیک شو ان سالا سے مشکل بکی نے ویتا سو لگ کار پیو کئی مشکل بکی نے ٹھیک شو خانن رازو آیو کلیئر فارمیٹنگ کلیئر فارمیٹنگ کلیئر ویری شی صفائی تا او فارمیٹ ویری شی ستا رنگ روغن تا کلیئر رنگ روغن تا سمپل رازو لگا دا زمونگا دا ڈیزائن دا دس از کال سو فارمیٹنگ کلے چ منگا سائز زیاتو ڈیزائن ورکو سٹائل ورکو کلر ورکو دیٹ از کال سو فارمیٹنگ کلیئر مثلا زرا ما ما یو پیراگراف الیک او دی تم یو خاص فارمیٹ ورک زرا زم سمپل دی باندې کلک ٹھیک شو دا مثال ایک وګوره تاسو ګوره اوس سمپل دی کنه دی ٹھیک شو سمپل مثال ایک تاسو راشي بای ڈیفالت دی سائز سوم روي مو سره 11 دی کنه ٹھیک شو زرا ما او دی سائز می زیات ک یو می دا ڈیزاین ورک کلیئر بیا راغ لما او دلته می دا ڈیزاین ورک بیا را لما دلته می وتا کلر سیوا ک بیا رارم انڈر لائن میں طور کو د یو نزیات فارمیٹ پدی ما اپلائی کر کے اپلائی نہ کر کلیئر زوان ما چې دا ټول فارمیٹ سمر فارمیٹ ما ور کړی سمر ڈیزائن چې ما اپلائی کړي زوانم چې دا ڈیزائن په یو ځل سشي ختم شي لکه یو کس راضی دا سلیکټ کی او د دې نه پس راضی سائز کمی د دې زینا بیا راضی دې زینا رنگ بدلی بیا دې زینا دا انڈر لائن ختمی نو دا خو ډیر مشکلی زو ته چې مون سره یو کمانډ دی کلیئر فارمیٹ چې سنگل پدی باندې کلیک کو په سیکنډ کې دنه نظم حال چې سمر ڈیزائن بھی ہاگا با ختم شی او زمون ڈیٹا با آدھی حالت تسی شی واپس را شی یاد بھئی کرنے انشاء کلیئر کلیئر فارمیٹ ان سمر ڈیزائن چی تاسو ورکڑے بھی نو ڈائریکٹ سلیکٹ او داغین پاس کلیئر فارمیٹ بانی کلیک نو ڈائریکٹ بس تاسو اگر ڈیزائن سی شی ختم شی انشاء اللہ کلیئر ہوئی ٹھیک شو مشکل ہونے دیکھنا ہاں دیدہ کم سے مشکل نشتا رازو آئیو دی فون دلتا مصر یہ وڑا بٹن دا کاری کنا شارٹ کٹ کی دا کنٹرول ڈی دا مم دی زینا براوستے شوئے دے جانا یا سمپل راشو کنٹرول ڈی پریس کئی دا شارٹ کٹ کی دا یا کنٹرول شپ ایف سرا ام منگا دا فونٹ ونڈو راوستے شو کلیئر فونٹ فونٹ کا نام آگا فونٹ شارٹ کٹ کی کنٹرول پلس ڈی کنٹرول پلس ڈی آر کنٹرول پلس شپ پلس ایف دا شارٹ کٹ کی یا بھائی گڈ کے کلک کئی اس دا منگا کم کار چھ منگ دل تکڑے اما غدل تم وایو ہو لو سر سری نظر پہ رہتے تھے روم ٹھیک شو استاد دوڑا اندے بھائی گورا جس پہلا رازو فون دا من کم مثلا تا سدل تو گورے دا زمون دے ٹیکس دا سٹائل کم یو سلیکٹ ہے لکه تاسو دې سټایل ته وګورئ کوم یو سټایل سره دې کلیبري باډي دلته راشي سیمپل دلته کوم یو سره دې باډي کاری کنا زه چې کوم سټایل مونږ د دې ځای نه چینج کوو هماغه سټایل مونږ د دې ځای نه چینج کوو یو کس وی چې سیمپل تاسو دې ځای ته وګورئ پریویو کاری تاسو کنا په دې کې چې تاسو کوم سټایل خوښ شي لاندې وګورئ تاسو دا پریویو کاری په دې کې چې تاسو کوم سټایل خوښ شي د فونټ هماغه تاسو کولی شي په ټیکس باندې اپلای کولی شي ګوره کاری تاسو دا وګورئ مثلا زما دا خوښ شو اوکے کما دا غوړې تاسو په فون بس شي اپلای بشي مشکل بنه ان شاء الله ٹھیک شو دې ځنه هم کولې شو غوړه دا به هوس کده دې ځنه چینج کوي مثلا دا می چینج کو تاسو غوړې دلته هم ما ما سټایل راغلي کی سټیلر دې کسه دې کاری تاسو کنه کده دې ځنه چینج کې او کاغه دې چینج کې بل راز فون سټایل تا سمپل راز ما ازو دې چیرې مونږ امدا غ باډي والے یوز کو اوکے کما ٹھیک شو سایز ته لک زیات کوم چې کاری تاسو ټول تا بیا رازو بل مونږ سره دې فون سټایل یو دته دیس از کال ریګولر اټالیک بولډ او بولډ اټالیک او بولډ خو تاسو پی دی نه ریګولر څه ته وایي نارمل چې کوم حالت وي هغه ته ویری شي سو ریګولر کلیئر نارمل زه دم چې نه ما سر څه پکار دی اټالیک پکار دی ته تاسو ښکاری دا ځکه نه دا ګوره زه دم چې ریګولر سیدا اټالیک لک پترس یا شارټ کټ کی دا کنټرول آی ویلې مو کنه دا مونږ دې درم کولی شو دا ښکاری دا زه دم چې نه بولډ پکار دی لکه کوم چې مونږ دې ځکه ویلو اما کا خبرې دی پوهیږي کنه ہمارا سیزون ہے صرف یو نظر کے تو ٹھیک شو زو تم چی اوکس ہوئی چما سرا لگا دل تک منگا بولڈ سلیکٹ کو نو اٹالک نو زو تم چی بولڈ اٹالک دوڑا پکا دی پیڑ دیم بھی موٹا دیم بھی او پترس دیم بھی نو بیا منگا ددی جنہ کوری شو او ددی جنہ ام کوری شو ڈائریکٹ انشاءاللہ کلیئر ہوئی ہاں یاد بھائی کنا بل من سر دے سائز زمونږ د ټیک سایز سمره په کار دی دی جن موږ دا سایز کولې شو دی جن هم کولې شو او کنه به موږ دی ځکه ویلو دی جن هم کولې شو آسان دی کنه
ora simple razu size sumra pakar de dumra okay size basishi change bashi this ena am direct change korish sumra pakar de swarless dilta bamungla sevi swarless hoye ya direct sumra pakar de desh okay direct basishi desh bashi en chara clear hoye yaad bhai asan dikha byar azu font color damung dise ki velewe font color khari dasta kana theek shu زغوانم چې دا کلر زموږ داسې نه دی خو کم کلر دی خوخته پرور مونږه الریډی ډیسکس کړیو ریډ کلر دی پکار دی دا کلر دی پکار دی چې ریډ مې پکار دی ٹھیک شو اوکے کما ګوره ریډ کلر بس مونږ پروټیکټ شي اپلای شي مشکل خو نه دی کنه ډیر آسان ښه واپس راځو ادا بدانو رو ګوره کنه مور کلر ما خبرې دی انډرلاین ورکوما ګوره نن دی کنه اوس په دې کې یو بل خبر راځي زدا ورکم دی ته ګوره تاسو اوکے کما ٹھیک شو دا ګوره انډرلاین واغست کنه خو تاسو غور وکئ उस दी अंडरलाइन तथा सुगरे टोल लाइन कलर अगस्ते अंडरलाइन अगस्ते टोल लाइन अंडरलाइन अगस्ते करें अगस्ते यौकास हुई चेना चिकम जाए कि सिर्फ लीकल शिवी हाँ का जाए कि पकार देना सो तो आयु ना ना खत्म का बिल्कुल ओके कमा जो तो हम चेना जमादा से अंडरलाइन पकार दे वर्ड्स ओनली सिर्फ लोगातुन ला अंडरलाइन वर्क हुआ नूर लमा वर्क हुआ ओके कमा अगुरा सिर्फ लोगातुन ला अंडरलाइन वर्क ही नूर ला न वर्क ही स्पेस बने नहीं सीख लें मुश्किल होने देगा ना دی جنم کولی شوې دا وګورې کلیر دا زمونږ انډرلاین کلر دی دا مې کم کلر مې خوښ دی ان کیس گرین اوکے نو دا وګور انډرلاین کلر وسی شي گرین بشي آسان دی ښا هیڅ مشکل پکې نشته لري واپس نه بل راځو افیکټ سترایک تھرو دا مونږ دی چې ویلې سترایک تھرو کاری داسه کنه لکه بعض اوقات اکثر مونږ سره اوکے کما لکه مثلا تاسو چې مو ویلې چیرې د دې جنواله تر دې پورې دا ټیک زمونږ داسې پکار دی دیس از کار سو سترایک تھرو که یو کس غواړي چې د دې ځای نه کو د کوم ځای نه مثلا دا واړم دا سلیکټ او د دې ځای نه کوي سترایک تھرو افیکټ افیکټ وایي څه اثر ته ویلی شي ډیزاین ته سمپل کلیک اوکے نو دا وګوره په هغه ځای بس شي اپلای شي سلیکټ آل ګو ټو اسان دی ښه ځکه به زر زر ورځم صحیح ده کنه ډبل سترایک تھرو ډبل پکار دی اوکے کما نو دا وګوره ډبل به راشي سنگل پکار دی نو دا بس وکړو د دې ځای نه سنگل یوز کو نن دې پکار اوکے نه وای پکار کلیر بل راز سوپر سکرپ او سب سکرپ دا مم دلته ویلو کو یاد شي یاد وای کنه وکما بل راز شیډو ته دیته وګورو ښه ټیک شو شیډو خو پیژنې کنه سوري ته ویلې شي مثلا ما دلته ولي کو کمپیوټر ٹھیک شو یا ودا سی ولي کمزا مو ملي کو سو افغانستان ان پکې وی پاتې شو ګورې کا دا زله سایز ته زیات کما زکه چې مونږه دا شیډو لګه ښکاری نه کنه ته دیته وځه ودا نو ولي کو ٹھیک شو د دې به یو ډوپلیکیټ وره کنټرول سی او دغه پاس انټر کنټرول وی ښکاری تاسو څنګه دواړه اوس تاسو ګورئ دا دواړه تقریبا یو شان دي سفر د تکاری بکې نفکاری یو شان دي ٹھیک شو یو کس وی چې زما دل سه په کار دی زما چې کم دا ټیکست دی دل ز سور کوما شیډ اور کوما سورې ورکا سورې دا تاسو ګورئ اوکے کما تاسو لګ غور کوي ښکاری ته اوس کنه سفر د تمه شي کی بس چلک شاد دی پوی شی بدا ډیر دا کزی سلیک کوم اوس بګی سیف کاری او کچره بولډ کما یو تر رنگ ګور اوس کاری کاری اوس بدا ستا سو بغل چې څنګه کې دیس از کال سو شیډو سایا ولا ور کما بولی شان سورې کلیر بل مون سره دی اوټ لاین اوټ لاین سره کار کې شیډو ختم اوټ لاین صرف اوټ لاین صرف بهر تدیبی دنه نه بنوي اوټ لاین اوکے دا بتا سو دی دی دا سټایل نه کلیر دیس از کال سو اوټ لاین आउट वेरी सी बाहर सिर्फ बाहर बवी और इन साइड बसता सभी फीलिंग ने भी मुश्किल होने देखा ना कब मुश्किल ही चीज़ आप लोग को मज़ा शाम ऐसा हम देखा हमारा सीज़न है दिमाग सिर्फ दोबारा करा दो बल मुंह सर दे एम्बॉस एम्बॉस और एंग्रियो दा तकरीबन यो शांति रही लगा एम्बॉस बस धने ना कलर भी बाहर बने भी एम्बॉस धने तासु को रिलेक फर्क महसूस हो गोरा दे तो गोरे कैलिब्री दे औसाइज दी सुमर दे एटी और दा अम सरा कैलिब्री दे औसाइज दी से दे 80 دے لکه فرق ہونے سٹرے خو معمولی دی افیکٹ کی فرق کاری داستا کرا معمولی شان افیکٹ کئی خان او دا سمون سے دے انگریو معمولی شان دا سی انگریو شان تے بس یو خاص یو ڈیزائن شان تے لے بس تاسو لگ غورو کئی ٹھیک شو کرا لگ معمولی شان فرق ہو محسوس ہوئی کرا بل مون سر دے سمال کیپس آل کیپس سمال کیپس سکار کئی لگ تاسو گورے ذرا زمان دا دا ایز سلیک کم دیل از بدر رنگ ورکم چی تاسو پی پویش خطری دا سالا ٹھیک شو سلیکٹ دا تاسو گوری دیتا ویشی سمال کیپس زو تیم اوکے کما
دا تاسو ګورئ دا اے چې کوم دی دا لږ بره دی او دا اے ایف جی اے این دا زموږ سره راغلی دی دا لږ شان دی لاندې دی یو ډیزاین دی افیکټ دی ښکاري که نه او که چیرې مونږ راشو زر دین یو ډپلیکیټ واخلم کنټرول سی او دلته راشم انټر کوم کنټرول وی دا وګوره تاسو او دواړه یو شان دي که نه زه ته یم چې نه بل ډیزاین زموږ سره څه آل کیپس ټول یو شان دی راوله اوکے کوم سایز ډېر زیات دی دا وګوره تاسو small cap او all caps کوم فرق معلوم کو this is called so small caps and this is called so all caps clear دا لکه دا به ټول یو شانتی دی دا وګوره دا بر اندازه یو شانتی ده او دا بر چې کوم دی دا یو اے چې کوم دی دا زمونږ لږ بر راځي او نور لږ شانتی لاندې راځي بس دا خاص کار دی سو نو دواړه څنګه اپلای کی دواړه به موږ تاسو ته پته لګي ٹھیک شو دا دواړه خو بیا نه کیږي مثلا دا یو ایٹ اے ٹائم هم یو دا کولی شو لکه مثلا اوس به بیا پاگی کی څنګه پہچان کی یو به دې سره کاږي بل به دې سره کاږي نو بیا خو نه کیږي کنه صحیح ده حاجی بر مسر دې هیدن هیدن پی جنې هایدن وته وسو کته هیدن وای لکه موږ یو ٹیکس پټو لکه تاسو ګورې دا ٹیکس تاسو سره ښکاری کنه زه دیم چې دا ٹیکس موږ سره دی موجود وی لکه وی خدا را نه پټ کا اوکے کما تاسو ګورې تاسو هغه ٹیکس بس شي پټ بشي دا وګوره اوس پرنٹ اوټ کی روزي نه روزي یاد وای کنه واپس یو خدا خبر ده چې موږ کنټرول زیټ کو واپس راځي کنټرول زیټ سره ٹھیک شو کنټرول زیټ سره واپس هیدن اوکے ان شاء الله کلیر وي ها یاد به وي یو دا طریقہ ده یا چې چرې تاسو دلته وګورئ نو دلته موږ سره هغه ټیکس اوس نه پرنٹ کیږي پرنٹ کیږي بیا په دې پرنٹ کې آپشن کې باقاعده مختلف آپشن دي زور دویم دلته چې پرنٹ هیدن ټیکس دلته ولاړ شئ ګورئ پرنٹ آپشن ته ولاړ شئ پرنٹ هیدن ٹیکس اوکے کما دا وګورئ اوس موږ چې کوم هیدن ٹیکس دی هغه را پرنٹ کوي کلیئر اور هر ځا دا کلیئر بھائی کنه ان شاء الله دې ته پر وسه مشکل نه وي ٹھیک شو راځو وایو ڈیفالٹ دا ڈیفالٹ بٹن موږ سره بار بار راځي اوس یاد کې مشکل مخ کې بیا مشکل نه وي ٹھیک شو ڈیفالٹ بٹن څه کار کوي لکه تاسو ګورئ دلته ما یو نوی ڈاکومنٹ واغستو ٹھیک شو اوس مې دلته سه لیکل کوم دا اما کا سٹایل دی کنه دی زوړ زه راځم ګوره دې مې مثلا دا مې سلیکټ کړ او دې ته مې دا کلر ورکړ دا مې وته سایز ورکړ دا مې وته ډیزاین ورکړ کلیئر دا سه مې ڈیزاین ورکړ کلیئر لکه موږ پکې یو خپل یو سٹایل مولا جوړ کو خو کلم چې یو نوی ڈاکومنٹ واخلم نو تاسو ګورئ واپس اما کا زوړ سٹایل تراځي کنه راځي کلیئر ڈیفالٹ بٹن سے کار کئی چکل زمون دل تیو سٹائل خوخ شی لگا ڈیفالٹ بٹن دیر اہم رول ادا کئی ٹھیک شو کم سیڈنگ چی تاسو جوڑ کئی نو آغا تاسو لا آدھی حالت کی جوڑی سکی تاسو تا آدھی حالت دیر تراؤری لگا مطلب دا دے دا سی کئی لگا تاسو یو آفیس کی کار کوئی ٹھیک شو لگا زا آفیس کی کار کوم او زب نارمل ٹیکس مانے کار نہ کوم لگا زدہ سی کوم گرے زویم چیزا آفیس کی کار کوم او آل تا چی کم زی ڈیزائن یوز کوم نو آغا زی یوز کوم سو دا یو ڈیزائن یوز کوم کلیر اور سائز کم یوز کو ماں سائز 20 یوز کو کلر چکم دے ہاں مگا کم یہ یوز کو آگا ریڈ یوز کو کلیئر اس ٹھیک تھا زپدی باندھی کار کو مخار کا نام ڈیزائن دے کہنا دے سوری یو پیراگراف والے ہمارا سٹائل دے کم چما فخ کر ٹھیک شو خو کچری سبا زرا شما اس کو ما سٹائل جوڑ کر خو چے سبا را شما نو واپس مو سرا نارمل ٹیکس تے نو دا ہڈیر مشکل چے بار بار زکم زو تم چے یو ڈیزائن جوڑو ما زی خپل د فون ڈیزائن جوڑو ما او هغه د بیا مو سره سشي عادي حالت کی وی لکه مثلا زه تم چیز کم سٹایل چوز کوم دلته تاسو دا وګوره دا میشه ٹھیک شو بورډ یوز کوم او سایز چې کم دی هغه موږ سو یوز کو شپارس رنگ زما چې کم دی هغه زه تم چیز رنگ یوز کوم مثلا دا گرین او انډر لاین ام یوز کوم یا انډر لاین ضرورت نشته بهرحال خو دلته چې کوم آؤٹ لائن به صرف یوز کوم کوم به یوز کوم آؤٹ لائن به یوز کوم یا آؤٹ لائن به یوز کوم دا یوز کوي صحیح ٹھیک شو او دې پس سو کوم اوکے کوم نو دلته برا شي کنه خو زه تم چې سر ډیفالت دا چې کوم سیټینګ ما کړې ده دا مون سره سره عادی کا ډیفالت د دې پس برا شي تاسو څه وي ډو یو وانټ ټو چینج ټو افیکټ آل نیو ډاکومنٹ بیس آن نارمل ټیمپلیټ زه تم چې یس دې پس تاسو ګورئ اوس کچری زه دا پروګرام بند هم کوم دا ګورئ تاسو کنټرول ڈبلیو سره پروگرام میں بند کر لس روز پس را عالمہ یا مثلا پس آبار عالمہ اخبل پروگرام میں کلاو کو دو ورڈ پروگرام او زی چکم لکل کو ما داو گوری تاسو is equal to rent
ګور هماغه ډیزاین دی کنه کم چې مونږ هلته فخ کړو یاد وي کنه اوس کچری زه نوی ډاکومنټ واخلم هم به زمونږ هماغه ډیزاین څه وي کم چې مونږ چوز کړی ډیفالټ بټن کې دا کړم جی آؤٹ لک ای میل کے یار بخانا واڑ با آؤٹ لک آؤٹ لک تو یوز کے ہاں ڈیر ایڈوانس ہے ہاں ہاں دا زمون چې کوم دی ګوره تاسو ګورئ نارمل ټیکس نه زمون کوم هغه سټایل جوړ شو بیا به زه تاسو ته دیږه دا سټایل وې مدا زمون سټایل دی ښکاری تاسو ته ٹھیک شو دا به وایو خو زمون چې کوم نارمل ټیکس شو نو هغه کوم ته کنورٹ شو دی موږ چې کوم خپل سټایل جوړ کړو دی ته کنورٹ شو یاد به کنه واپس خپل عادي حالت ته راوړو زه دیم چې موږ ارایل یوز کوم ارائل ریگولر سائز 11 یوز کو آٹومیٹک دینا پاس سمپل ابے بس واپس پپس اسو واخو ڈیفالٹ یس مدا واپس سراشی آدھی حالت تبراش یاد میں کریں انشاءاللہ اس مشکل بنے تھا کلیئر دیا پوری اوکے جی کم ٹو دا نیکسٹ کمانڈ اینڈ نیکسٹ کمانڈ از کریکٹر اسپیسنگ منٹ کم ریکارڈنگ شروع ہو دیکھنا سی لگتا ہے یہاں سے خاجی رازو سر تھا فون تھا کریکٹر اسپیسنگ کریکٹر پہ گنے کریکٹر اسپیسنگ زموں دا کمانڈ نوم دے سر کریکٹر اسپیسنگ اینی ٹیکس آر کارڈ سو کریکٹر یا سوری اینی الفابیٹک alphabetic are called so character har space the very space ho pe jane kara fasila space bas fasili to hui no ठीक शो अजय बार को जो फासले तसवुरी करा स जुदा वाले सही दे डिस्टेंस ڈسٹینس اسپیس مطلب سے دے ڈسٹینس ٹھیک شو آؤ صحیح دیکھا دا بس کار کئی رازو سمپل سے تھا کریکٹر اسپیسنگ دا زموں دا کریکٹر دا اے بی سی یا کمنگ چیز سے لکھل کڑی بھی دا ٹیکس لکھو دا دی پمینس کے بابنگ لسر آوالی فاصلہ براولی سے براولی فاصلہ براولی رازو کار پہ کو گورتا نیو ڈاکومنٹ ہے راز ٹھیک شو ماں دلتا یو ٹیکس اولی کو پا دی سنٹر کلی کم مثلا ماں اولی کو سو افغانستان ٹھیک شو افغانستان میں اولی کو او دا سے ٹول دلتا منگا ویلی ہو کنا کم کیس آ پر کیس تا میں وارو سائز لکھ زیاد کرو کنٹرول سی او کاپی میں دیواغ اس تلا آدین پاس انٹر کما کنٹرول وی تاسو گو رئی دوارا یو شانتی دی کنے دی سفر اخ پکشتا نشتا زوان ما دا ٹیکس میں سالک که سائز دی سوم را دی 36 او دلی سائز سوم را دی زر آزم زو تو ایم موسرا کریکٹر سپیسنگ دلی پا میں اس کی سر آولو فاصلہ راولو پہلے آپشن دے موسرا سکیل سکیل سے کار کئی سکیل لگا ربڑ نوی ربڑ دا ربڑ یو خپل سائز وی یو خپل سائز وی کنا خوکل چیدہ مانگا رسی ڈریک کو نو داغی اگا سائز ٹیمپرری بیس بانی سیوا کی کنی سیوا کی گی نو سکیل مونگا دا سی راک کلو دا پارا دا ٹیکس با مونگا سکو دا سی راکا گو نبی سائز سیوا کی گی ٹھیک شو خو صرف دا سی ٹیکس با راک کل شکل کی دا کی گی دا زمان 100% نارمل وی زو تم چی یو نیم سن فیصد دا سکا دا سی سکیل کا کشی کا اوکے کما تاسو گورے تاسو دا سی سائز اماغا دے ڈیزائن اماغا دے خو صرف او صرف دا سی شو دا سی کش شو دا سی دا سی ربڑ چی راک کل شیخ کاری کنا بیا و تو گورے نارمل نا 200% اوکے کما دا گورے نورم سو شو کش شو یاد بھائی کنے انشاءاللہ مشکل ہونشتا کنا کنا زو تم ایما چې دا سل فیصد نه سل فیصد واپس عادي حالت دا ګره دوړ یو شان شو کنه شو مرې مې خراب پرې خدمت ډېر خپل आवाज دی اوکے جی ڈونٹ مائنڈ خاجی رازو زو تم چې نه دا لکه مثلا کہ زو پرسنٹیج کمو منو سبا کیږي سکیلینګ ورا نږدې کیږي کنه ٹھیک شو لکه مثلا دا سی راخ کوي او کدا سی ان شاء الله کلیئر وي یاد به کنه آسان دیکھا سکیلنگ دا پر استعمال اوکے گورا د دې سره تاسو غور وکئ اوس په دې او سپیسینګ کې فرق شته ها گورا تاسو دلته وګورئ کنه دا صرف دا ټیکس راکاږي د دې په منځ کې فاصله نه زیاتې ښه دا وګورئ کلیر اوکے جی رازو بل کمانډ سپیسینګ موږ سره دا نارمل دی په دې کې موږ سره دوه کمانډز دي ایکسپینډډ او سو کنډنس
एक्सपेंड से तयारी शी एक्सपेंड मीन पेलावल कोलावल क्लर कले ची मग उगाडू ची प्रदी ए एफ जी एच ए एन आई एस टी ए एन जदी पमेंस के फासला उन लगा दाला सुने दी करना दासु कर दी लास्ता आओ दा समंगा यो हरूफ दे दा बल दे आओ दा दे यो बलने जुदा को दा दे यो बलने जुदा को नो दिस इज कॉल्ड सर स्पेसिंग के सर एक्सपेंड एक्सपेंड मीन्स का यो बन लरे लरे का सिंपल दे माने क्लिक आओ दल तमंग गद दी फासला और को सुम्र पकार दा जो दे चेहरा तकरीबन दा है दा से फासला और के तुमरे सुम्र स्ता सो फा खवी होए के करा मसलन बदा पिंज डेरा दा आओ देना पासी ओके कमा दाव गोरे तासो दा टेक्स्ट देयो बना दा अल्फाबेट देयो बना लगले लरी शु कने शु बाद औकात अक्सर जरूरत राजी हां कता सो कोई दा टेक्स्ट यो बना लरे लरे का गोरा लेकिन और हम ज्याद कमा ओके दाव गोरे तासो गोरा दा ए एफ जी एच ए एस गोरा दा सकार ते के बिल बिल लिखर शेर दा सकार कने पारी ठीक शो नाम दा शांता सु कवले शी श्रीदीप मेंस के सवर कई फासला और कई याद भाई कने इंशाल्लाह एक्सपेंड माना सकवलो कोलावल आओ बल मुसर दे स कंडेंस कंडेंस मतलब सका योजे का सुमरा चिदा फासला मसलन गोरा दा कंडेंस कमंगा नॉर्मल उस अदद दा सु गोरे ओके कमा गोरा साइज में ज्यात वर करन दाबे ज्यात योबल सर योजे की दा से करेगा ना ठीक शो मंगा उर्दू की होता उस पता नहीं लका जकड़ना या होता सुकड़ना सुकड़ना ऐसी चीज ऐसे रहा टूट शी सुकड़ना ठीक शो अगेत याद भाई करें इंशाल्लाह मुश्किल होने दे करने लगा आओ जिस वार्ड में नॉर्मल हालत वार्ड ओके कमा दागोरा द्वार वापस नॉर्मल हालत करा दे क्लियर ओके जी राजू बल दे मुसरा पोजीशन दा सकार के दा अमामा गशानकार के लकसन चमुंग सरा सब्सक्रिप और सुपर स्क्रिप के लगा खुयात साथे दिल मुंगे यो खास साइज वर करे शो यो मुसरा राइज दे यो मुसरा लोअर दे राइज मतलब बारा और लोअर मतलब सो लान दे कता क्लियर लगा बादो का अक्सर ता सुगरे जिली कमाची ए एफ जुगर दा ए मिली के रे गोरा दा बोल्ड कमाची रदाशी बोल्ड मेकर यो खास डिजाइन वाला और ठीक शो उस तरह से ए वो गोरे दे ए लग बदल रंग और कुम चिपते हो रहेगी ठीक शो जो तो हम ची दा ए दी पखपल जे खुदा दा चमुंग सर कम खकारी नो दा मासर सका लगे बारा कर देना लगे इससे कम सर बारा का दा गोरे मसलन दा डिजाइन में दा साइज में तो लग कम खकारी करना उस तरह से गोरे दा बस सेलेक्ट को आउजो वार्ड मा ची दा सो का रेस का लगे मामूली बारा का सुमरे बारा कमा दो टाइम के बस दुमरा डेर दे अखकारी तासु देता ओके कमा दाव गोरे तासो दा ए तव गोरे औ दा एफ जी लाइन यो देखा गोरे जब बियाई सेलेक्ट कमा दीदा पूरे दाव गोरे तासो लांदिम औ बांदिम गोरे दाव गोरे दाव गोरे लाइन यो दे गोरे जदा सेलेक्ट कोमा नु दा ए बमो सर सेलेक्ट कीगी लाइन यो दे कर दी सर पे सेलेक्ट कोमा नु दा मो सर सेलेक्ट कीगी तो सिर्फ यो डिजाइन दे सदे यो डिजाइन दे लक मसलन गोरे जदा से वाला मो सीधा लान दे कमे दे जने दा अंतर दे जा पूरे दाव गोरे ता से रेज न सो का लोअर का सुमरा बस दुम रडेर दे ओके कमा دا هر دې د پاسه ګوره دا یو خاص سایز لري دا کار داسو کنه دا یو خاص سایز لري کنه لري ٹھیک شو خو کچره مونږه دلته راشو نو دین مونږه یو خاص فاصله ور کولې شو زه دیم چې دا برکه خو سومره برکه دا وګوره وي دومره چې تاسو سومره خو خوي اوکي دا وګوره تاسو دا وګوره اف دا سه ګډ وړ راوستل غواړي نو دا هم یو ډیزاین دی کلیر وای کنه ان شاء الله مشکل هو نشته کنه ٹھیک شو دا وګوره ها بل مو سره دې کرنینګ فار فون लगा उस मुसरा दा समालू मई वापस नॉर्मल आदि हालत तेरा और ओके ठीक शो कमिंग फॉर फोन लगा दिल तमंगा राशु उस दीदी दे के वाला आड़े मा उस मा ता सब पता लगी कि जमा द फोन साइज सुमर दे पता लगी पॉइंट जमा द फोन साइज सुमर मा से लेकर सिंपल बदी चिकले को नता तो विच स्टार से कम करंटली साइज दे आगा सुमर दे पिंजिश लगा ता सुगरे दलता ददी साइज सुमर दे स्पक देर से करना ठीक शो कारी करना چکله زرا شمه په دې کلیک کما نو تاسو سوي شپاک دیش په دې زو درې کما دا سومره دې اته ویش دې کنه په دې چې راشم کلیک نو دا مو تاسو وي اته ویش او ډیفالت بٹن اما کار کوي چې کوم سیټینګ تاسو دلته جوړ ک ٹھیک شو لکه مثلا ګور دا سره شي بعد وخت اکثر دا سټوډنټان ته دا مشکلات راځي ها دا ګور تاسو زیر کما اے بی سی ڈی ای ایف جی ایچ آئی جے کے ایل ٹھیک شو دا مونږ لیکو उस तासु गोरे दयो वर्ष सुमर निजी ने जराजी करना उस मसलन बाद वक्त अक्सर दासे मुश्किल रहा है दासे
یو کس چې کوم دی دا ایکسپینڈ کړی دی او دومره ایکسپینڈ کړی دی لس درجه یا مثلا پنځل لس والوزا او دینه پسې پسې ڈیفالٹ بٹن والی او دینه پسې یس کړی اوس یو کس راځي لیکل کوي مثلا لیکي عبدل نو دا وګوره دا خو لکه ډیر لري راځي کنه عبدل جمیل نو دا وګوره دا خو ډیر زیات راځي هغه به اوه یار دا څنګه چلې دا خو زه په دې باندې نه پوهېږم نو یا ساتي چې داسې قسم مثلا مشکل تاسو ته رال پوره اے بی سی ته تاسو وګورئ کنه اے بی سی ڈی ای ایف جی پوره څومره یو بل نه دغلي کوي پوره یو ډیزاین شان ته جوړول شي یا مثلا که داسې مشکل رالې نو سمپل راځي دلته دلته به تاسو وګورئ دا به نارمل کوي دینه پس پسې ډیفالټ دینه پس یس نو دا به واپس عادي حالت ته راشي ان شاء الله کلیئر وي یاد وي کنه فنور خو پکې بس بل څه نشته دی کلیئر اوکے جی دا زمونږ سو فون ٹھیک شو دا ریکارڈ بس کو سٹارٹ